بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ډیر سټوډنټ، موږ په ډیټا کې د سارټ فلټر دې ځګنې پورې موږ په ډیټیل باندې کلاس اخیستی و، د ټیکسټ ټو کالم پورې. سوري، نن موږ ډسکس کوو چې یاره ریموټ ډپلیکیټ، ډیټا ویلیډیشن دا به زموږ سره څنګه کار کوي. نو فسټ آف آل، لکه اوس مثلا ته وایې چې یاره زما سره په دې ټیبل کې کوم ډوپلیکیټ ویلیو ده، دا ویلیو به زه څنګه ډیلی کړم. لکه دلته تاسو اوس خیال وکړئ، زموږ سره 12 یو ځای دوه درې ځای زموږ سره 12 چې ده، نو هغه په دې ټیبل کې په دې مارک کې لیکل شوی ده. نو تاسو به فسټ آف آل څه چالو کړئ، دا به تاسو ټوټلي څه شی کوي د دې پورې سلیکټ کړئ. بیا به راشئ دې ریمو ډوپلیکیټ ته، بیا به راشئ کنټینیو ود د کرنټ سلیکشن، او بیا به دا څه شی کوي ریمو کوي. چې کله ریمو کوي نو ګوره، په دې ځګنی باندې تا لاراله چې یاره دا کم څیز ته ریمو کول غواړي، دا د مارکس دی او بالکل دا د مارکس دی، دا به تاسو څه شی کوي اوکې کوي. نو تا ته په دې ځګنی کې وښوستل چې یاره ستا سره 15 ډوپلیکیټ ویلیوز دي، او یو چې اته چې دي هغه ستا سره یونیک دي. نو ګوره د 12 چې څومره ډوپلیکیټ ویلیو هغه زما سره څه شی کړلې، ختم کړلې. اوس بیرته زه دا بیرته انډو کوم، اوس یې وشماره چې زما سره څو دي، 1 2 3 او د 3 علاوه دا درې چې دي نه زما سره څه شی دي، 3 یو دا دی 4، سوري 1 2 3 ریمو ډوپلیکیټ ایکسټین ریمو اوکے. ګوره 5 ډوپلیکیټ ویلیو ستا سره، ډوپلیکیټ ویلیو سره کم کم یوازې دلته ګوره اوس خام 1 1 2 3 نو دوه په دی کې شولو، او 13 دوه دی نو یو په دی کې شو، نو درې شو، 2 14 دی نو یو په دی کې شو، نو دای شو څلورو، او 2 زما سره 17 دی نو دا زما سره یو به حساب کې دا چې شی شو 15. نو دا 15 چې دی نو دا پکې زمونږ سره ډوپلیکیټ دی، او باقی مان دی شو څومره دی هغه زمونږ سره ډوپلیکیټ نه دی. نو ګوره په دې ځای کې تاسو بیرته کلیک وکړئ، او دا کلیک کړئ، بیا تاسو دا کلیک کړئ، بیا او کنه 5 ډوپلیکیټ او 8 چې دی نه زموږ سره 1 2 3 4 5 6 7 8 دا زموږ سره یونیک دی، یعنی ډوپلیکیټ ویلیو پکې زموږ سره نشته. خو زه دغه نه علاوه ته چې راځي په دې کلاس باندې اپلای کول غواړم، زموږ سره دا ټوټه جی ډوپلیکیټ دی. په دې باندې تاسو کلیک وکړئ، کنټینیو او دا ریمو کړئ، بیا کلاس ته یس. نو دا و چې 12 د سره ډوپلیکیټ ویلیوز د ویلیو غانې دی، یو چې دا غره سره یونیک ده. نو ګور هغه نور ډوپلیکیټ ویلیو غانې سره ختم شو، صرف او صرف دا یو ویلیو چې هغه سره چې شش شو د پاتې شو. اوس په دې ځګن کې زما سره ډوپلیکیټ ویلیو په دې نیم کې نشته. نو ګور دلته به ماته ډوپلیکیټ ویلیو نشو پي، هغه به چې 0 ډوپلیکیټ ویلیو دستا. نو ګور نو ډوپلیکیټ ویلیو پاو، ځکه چې زموږ سره ای بی سی ڈی ای ایف جی ایچ آی جے دې ځګنې پورې موږ تلیو، زموږ سره په دې کې سره ډوپلیکیټ ویلیو نشته. نو ځکه زموږ سره نو شو کوي، نو دا زموږ سره چې شی شو ریمو اینډ ډوپلیکیټ ویلیو شو. دغه نه علاوه بل دې زموږ سره ډیټا ویلیډیشن، ډیټا ویلیډیشن انتهایی یو کی رول ادا کوي. لکه سپرس کرے زه دې ځګنې کیو ما چې یاره یور ایج دې می ولي کو چې فیورټ گیم، ادریټ نمبر می ول شي یور ایمیل ایڈریس، پسلورم نمبر باندې می ول کو چې یور کانټری. ها اوس دې خصوصیت زمنګ سره څه دي؟ اوس چې کلا ما د لیکای وک لوز دې ته زه یو چیک لګوم چې رستا ایچ څه دی، یو باونډری ولې یو قسم لور کول غواړم. تاسو بل اړشي ډیټا ویلیډیشن ته، بیا براشي د ډیټا ویلیډیشن باندې به کلیک وکړي. اوس په دې ځګن کې تاسو ته سیټینګ کې وایي چې یاره ته څه شی ورکول غواړي، نمبر زه ورکول غواړم، د څه شي په مینځ کې ورکول غواړي. چیرې زما سره د میکسیمم نمبر چې دی نه هغه را سره 10 مینیمم، او میکسیمم چې کم ایج دی نه هغه زما سره 25 وي، دا تاسو څه شی کوي اوکې کوي. اوس ګوره په دې ځګنې باندې ما دا چیک چشې کوو مې لګه. اوس د 10 په ځای باندې زه 9 بټن پیګر چې دی هغه زه انټر کول غواړم. دلته به ماته اوس راکې چې یاره ته ایرر چې کوم ډیټا ته انټری کول غواړي هغه ستا سره ویلیډ نه ده، بلکې ته څه چالو کا دوباره کوشش وکړه. اوس زه دا ورانوم زوم چې دی په ځای باندې 8 پور کول غواړم، دا به موس نه انټر کیږي. ګوره بیا ماته میسج راکو چې د ویلیو یو انټر از ناٹ ویلیډ. وجه څه ده؟ چلته ما په ډیټا ویلیډیشن کې ورکلیو
چې یاره دا ایج چې دی نو دا به زما سره د 10 او د 25 په مینس کې نو که د 10 او د 25 په مینس کې تا ورکو نو ستا سره به دا انټری کېږي کو چېرته تا د 10 او د 25 په مینس کې دا انټری نه کوله نو ستا سره به دا نه انټر کېږي لکه زه اوس د 15 ورکول غواړم نو ګوره دا به زموږ سره شي شي چې څنګه د انټر بټن پرېس کړم دا به زما سره انټر شي نو دا زموږ سره څه شی شو د ویلیډیشن رول یو خصوصیت شو اوس دې ځګنې کې ما وویل چې یاره واټ از یور فیوریټ ګیم دې ځګنې باندې به کلیک وکړئ بیا به راشي د ویلیډیشن ډیټا ویلیډیشن ته بیا به ډیټا ویلیډیشن بیا به دلته راشي په دې ځګنې کې به ورکړئ لیسټ په لیسټ کې دې اوس دلته ولیکو چې یاره یو ستا سره څه شی دی کرکټ دی سی آر آی سی کے ای ٹی کاما والی بال د وی بال نه علاوه د بل ویل چې زما سره هاکی هاکی نه علاوه تا ویل چې یاره بیس باسکټ بال اوس دا ته څه شی کا دا ته اوکے کا چې کله تا اوکے کله نو سپدې ځګنې کې به تا باندې چې ته څنګه کلیک کړې نو په دې ځګنې کې به استاد رالی شي یاره کوم یو گیم ستا دی کرکټ دې خوښ دی والی بال هاکی یا باسکټ بال نو اوس ماته کرکټ څه شی کا هغه مې تې چوز کړو اوس کو چرته ته وی چې را په دې ځګن کې زه په خپل یو انټری ور کول واړم لکه ما دا یو چیز ویل کو دا چې ځکه لا انټر کوم دا ډېر بز ما سره اوس نه اخلي ولې نه اخلي په دې ځګن کې وشه را دا کوم ډیټا تا انټر لغه ساسره ویلډ نه دا مین وجه دا ده چې په دې ځګن کې تاسو څو ډیټا ویلیډیشن یې دی څو چیک دی لګولې دي دا غا نه علاوه بل یو چیز چې دی نه غستا سره دا نه اکسپټ کوي په دې ځګن کې زه اوس پرس کړی وم چې راځه د یو بل ځای نه څه شي زره وچتول غواړم چې دې ځګن کې ما ولي کو چې یس مې مې ولي کو چې نو اوس زه عالم دلته مې کلیک کو بیا عالم ډیټا ویلیډیشن ته بیا دلته عالم بیا دلته عالم زه اوس وم چې راځم سره د څه شي شي دا یو قسم لا یو یو لیست دي زما سره راشي خدا لیست د سره شي چې زید د دې ځګن دا سورس راوچات کوم نو تاسو به راشي په دې ځګن باندې با کلیک وکړئ چې کلم په دې ځګن باندې کلیک وکړو نو دا دوانه به سلیکټ کړئ چې کلم دا دوانه سلیکټ کړو بیا به راشي تاسو په دې ځګن باندې کلیک وکړئ او بیا به دا تاسو چې شي کوي اوکے کوي نو شکل تاسو اوکے کله نو ګورو دې ځګن کې دا کوم ډیټا ما سلیکټ کړل دلته تاسو کلیک وکړئ دلته بیا سو نو سره دي ګورئ یس او نو دغه نه علاوه بل یو ډیټ هم دی ځګنی کې تاسو لاندې راځي دغه نه علاوه بل چیک ته په دې ځګنی باندې لګول غواړي ډیټا ویلیډیشن دې ځګنی کې ته و چې راز لیست راوستل غواړم دې ځګنی کې دی ولي کو چې زما سره په لیست کې چې شهر پاکستان دی یو اس اے دی چاینا دا ایران دی او افغانستان دی او انډیا دا دا اوس تاسو چې شي کوي دا تاسو اوکے کوي نو څنګه تاسو اوکے کوي ګوره دغه نمونه به تر راځي دغه نه علاوه بر ته بل یو نوم هم نه راځي نو دا زموږ سره چې شو هغه د ډیټا ویلیډیشن او خصوصیت شو چې یاره تاسو به ډیټا څنګه انټر کوي چې کو چرته تاسو چې کونه لګول غواړي نو دا زموږ سره چې شو ریمو ډوپلیکیټ او ډیټا ویلیډیشن هغه رول چې کوم ما تاسو ته په ډیټا ټول کې چې شکل خپل ډیټیل باندې ډیسکلس کې ان شاء الله په نیکس کلاس کې باندې کنسالیډیټ وټ اف انالیسیس ګروف ان ګروف او سب ټوټل دا به ان شاء الله په ډیټیل باندې ډیسکس کوو د نن ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.